դե բքուն կյա մեհրաբան ացեք տնտալապը սպեցելին ամա, դիցու մոհիմով խաբերունով սարտեք։ ایران ته د بهرنیو چارو وزارت چارسنبال امیر خان متقی سفر د دې سفر موخه په لوړه سیاسي کچه د فلسطین په تړاو په مشورتي غونډه کې ګډون ښودل شوې ده. د اورګاډي پټلۍ له لارې د سوداګریزو توکو د لیږد د رالیږد کچې لوړېدل. د اورګاډي پټلۍ ادارې ویلي د روان کال په لومړنۍ اتو میاشتو کې 2.6 متریک ټنه توکي له دې لارې لیږدول شوي. 1402 هجري شمسي کال اته میاشتو کې د افغانستان د اوسپنې پټلۍ له لارې په ټولیزه توګه تقریبا 2.6 میلیون متریک ټنه انتقالات شوي دي. درنو لیدونکو د سلام پوړاندې کولو سره ساسو پام را ګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. په کندهار ولایت کې له فاطمې ورځو او د حضرت بی بی فاطمې زهرا له رحلت نمانځنه شوې. په دې مراسمو کې چې د هېوادوالو بېلابېلو پرګنو په ګډون ترسره شول، د قرآن کریم تلاوت شوی او د حضرت نبی کریم صلی الله علیه وآله وسلم د لور پر شخصیتي اړخونو خبرې شوې دي. د کندهار په فاطمیه جامع جماعت کې د حضرت نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د لور حضرت بی بی فاطمه زهرا د رحلت په تړاو د ویجنۍ مراسم، هغه هم د خلکو په پراخ ګډون سره. په دې مراسمو کې قرآن کریم تلاوت شوی، ډول ډول مذهبي مراسم په لاره اچول شوي، او د حضرت بی بی فاطمه زهرا د ژوندانه پر بېلابېلو اړخونو خبرې شوي دي. حضرت زهرا سلام الله علیها اسامی متعددی دارند، با اسامی زیادی مشهورند، مثل زهرا، رازیه، مرزیه، محدثه، صدیقه، طاهره و نامهای دیگری که برای حضرت ذکر شده. همه طور حضرت زهرا سلام الله علیها کنیهایی داشتند، مثل ام الحسنین، ام ابیها، ام الائمه. دلته د حضرت نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم د لور د فضایل او اخلاق په اړه بحث شوی. پر هغه برخو چې د ټول اسلامي نړۍ د مېرمنو د ژوندانه لپاره یوه بېلګه ګرځېدلی شي. حضرت زهرا زندگیش بررسی کن، پیغمبر اسلام شاید بیشترین تأکیدات در مورد حضرت زهرا داره. این همه فضایل در موردش گفته که منابع شیعه او سنی پره. په دې مراسمو کې د خلکو ګډون پراخ دی، له ماشومانو نیولې تر لویانو، ټولو د حضرت نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د لور په ویرجنۍ مراسمو کې ګډون کړی دی. بهترین واجه دیگه برگزار شد، مردم عمل به شوق و ذوقی که دارن و محبت به اهل بیت که دارن بسیار خوب برگزار میشه. مراسم های امنیت شد بسیار خوب دیگه سارا کده دیگه تجل به قرآن خانی بینام فهمید بسیار مردم فهمید شوق و علاقه دار به این مراسم ها میان فهمید اشتراک میکنن. هر کال د نړۍ په بېلابېلو هېوادونو کې د حضرت نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د لور رحلت په تړاو د ویرجنۍ مراسم ترسره کیږي. اوس هم څو لنډ خبرونه. د بهرنیو چارو وزارت چارسنبال امیر خان متقی نن سهار د ایران په رسمي بلنه د هېواد ته سفر وکړ. د دې سفر موخه د فلسطین په هکله د سیاسي لوړپوړو چارواکو په مشورتي ناسته کې ګډون ښودل شوې ده. دا غونډه د ایران بهرنیو چارو وزارت په نوښت سره د بېلابېلو هېوادونو د چارواکو په ګډون په لاره اچول کیږي. د ژمي په رارسېدلو سره میلیونونو اړمنو کسانو ته د مرستو رسولو په هکله اندېښنې ډېرې شوي دي. د خوړو نړیوالې ادارې ویلي اوس مهال 14 میلیونه افغانان د خوړو له ستونزو سره مخ دي. د دې سازمان د اړیکو څانګې مشر ویلي په ټول افغانستان کې په میلیونونه کسان مرستو ته اړتیا لري او د ژمي پر مهال به له ګڼو ستونزو سره مخ وي. ملګرو ملتونو ویلي د روان کال په پیل کې د بودیجې د سخت کمښت له امله د خوړو نړیوال سازمان اړ شوی تر څو میلیونونه کسان د مرستو له نوملړ څخه وباسي. د افغانستان او پاکستان سوداګرۍ ګډې خونې چارواکي وایي د پاکستان په کراچۍ بندر کې د افغان سوداګرو ډیری بند پاتې کانتینر د افغانستان په لور لیږدول کیږي. د دې خونې چارواکو ویلي د 3500 په شاوخوا کې کانتینر لیږدول کیږي چې ډیریو ته یې د لیږد اجازه ورکړل شوې، خو د 400 نورو کانتینرو برخلیک نه دی معلوم.
وړاندې لدی د صنعت او سوداګرۍ وزارت چارواکي ویلي وو په کراچۍ بندر کې د بند پاتې کانتینرونو شمېره 420 ته رسیږي چې د خوشي کولو په هکله یې خبرې روانې دي. د هېواد اورګاډي پټلۍ ادارې چارواکو له دې لارې د سوداګریزو توکو د لېږد رالېږد له ډېروالي خبر ورکړی. ویلي دي د روان کال په لومړیو اتو میاشتو کې د اورګاډي پټلۍ له لارې 2.6 متریک ټنه توکي لېږدول شوي. د سوداګرۍ او پانګونې خونې د اورګاډي پټلۍ اهمیت ته په نغوتې سره ویلي باید دې برخې ته وده ورکړل شي، ځکه د سوداګریزو توکو کچه لوړیږي او بیه یې راټیټیږي. افغانستان اوس مهال له چین، ایران، ازبکستان، تاجکستان، ترکمنستان او قزاقستان سره ډیره راکړه ورکړه د اورګاډي پټلۍ له لارې ترسره کوي. اورګاډي پټلۍ هغه لار چې افغانستان په لویدیځ کې له ایران، ختیځ کې له چین، شمال کې له مرکزی آسیا او مرکزی آسیا له اروپا سره نښلوي. اوس مهال د حیرتان مزار شریف اورګاډي پټلۍ د 16 کیلومتره، خواب هرات د 225 کیلومتره، اقینند خوی د 10 کیلومتره اوږدوالی او تورغونډۍ د افغانستان د اورګاډي له لویو لارو څخه ګڼل کیږي چې له دې لارو د توکو لیږد روان دی. کم لګښت او لنډې لارې چې په وروستیو کې د توکو لیږد کچه پکې لوړه شوې ده او په لومړیو نهو میاشتو کې 2.6 میټری کټنه توکي پرې لېږدول شوي دي. 1402 هجري شمسي کال اته میاشتو کې د افغانستان د اوسپنې پټلۍ له لارې په ټولیزه توګه تقریبا 2.6 میلیون میټریک ټنه انتقالات شوي دي. دغه انتقالات د هرات ولایت کې تورغونډۍ بندر، خواف حیرات وسپنې پټلۍ نه، حیرتان وسپنې پټلۍ نه او اقینې وسپنې پټلۍ نه صورت نیولی دی. په دغه انتقالاتو کې صادرات او واردات او ترانزیت درې سره شامل دي. بلورته د سوداګرۍ او پانګونې خونې چارواکي د سوداګرۍ لپاره اورګاډي پټلۍ لار کم لګښت او لنډه یادوي. غالۍ، وچه میوه، قیمتي ډبرې، ودانیز خوراکي او نفتي توکي له دې لارې صادر او واردېږي. سوداګر غواړي چې د توکو د لیږ په برخه کې اسانتیا رامنځته شي، په ځانګړې توګه واخان او بدخشان له لارې. در مجموع تبادلات کالاها ما از مسیرهای مختلف ادامه داره. ما هم از مسیر حیرتان تبادلات کالا داریم، هم از مسیر آقینه داریم، هم از مسیر تورغوندی داریم و هم از مسیر هرات خواف هم آغاز شده که خوشبختانه استفاده از خطوط آهن حجم تبادلات با قیمت بسیار ارزان بالا میبره. اورګاډي پټلۍ لارې د اقتصادي ودې لپاره له لوی اقتصادي، سیاسي او سیمه ییز ارزښت څخه برخمنې دي. د کارپوهانو په باور د دې لارو په عملیاتي کېدو سره له شک پرته هېواد د پراختیا او اساینې لور ته بیایي او بېمثاله اقتصادي فرصتونه ورسره رامنځته کیږي. اگر خط آهن یاد نشه، یک وجدار کلان بر افغانستان وجود داره که شاید موقعیت استراتژی خوده جو استراتژیک معزز بتیم و از طرف بالا از طریق تاجکستان خط با جاده آسیای میانه و پاکستان ساخته شوه از طریق واخان و وصل شوه و ما موقعیت خواهد بتیم. افغانستان په وچه کې پروت هېواد یوې منظمې اورګاډي پټلۍ ته اړتیا لري. د اورګاډي پټلۍ ادارې هم ویلي دي چې د دې لارې د پراختیا او لوړتیا لپاره لوی او ګټور پروګرامونه تر لاس لاندې لري. د شهیدانو او معلولینو وزارت په هیبات کې د بې سرپرسته میرمنو او یتیمو ماشومانو د پیژندنې او سات په لړۍ کې له پرمختګه خبر ورکړی. ویل شوي تر اوسه نږدې 500 بې سرپرسته میرمنې او ماشومان ثبت شوي چې ټاکل شوي د میاشتې ورسره نقدي مرسته وشي. له بل لوري د کار او ټولنیزو چارو وزارت ویلي چې د هیبات په ټولو ولایتونو کې د بې سرپرسته او یتیمو ماشومانو لپاره معیاري او سمبال روزنتونونو جوړول په پام کې نیول شوی. د سهار 8 بجې دلته د کابل په لویدیځ کې د جوارخان سیمه راهیله دوه اولادونه لري او خپله هم د ژبې له اړخه معلولیت لري. د کور د تودولو یوازینۍ سرچینه یې له یوه کوچني سوري د لمر وړانګې دي. وایي د سون توکو د پیرلو وس او توان نه لري. گفته که چپ نیه خلاص دادیه یخونه
خدم نانوار ندریم د خیاطی ما رو مفته د صد کار له بلوري د کارو ټولنیزو چارو وزارت هم اعلان کړی دی چې په ټول هیواد کې د بسرپرست میرمنو او ماشومانو د پیژندنې او سب لړۍ هم دوام لري او تر اوسه څه باندې 600,000 کسان پیژندل شوي دي چې ډېرې د شهیدانو د کورنیو غړي دي. د یاد وزارت د ویان په خبره د سوت پیژندنې لړۍ له پای ته رسیدو وروسته به د بسرپرست کورنۍ د یاد وزارت تر مالي ملاتړ لاندې راشي. ټول یتیمان مالیت لرونکي وګړي همدار از کونډې د سبت رجستر کی د سبت پروسه ان شاء الله لند وخت کې ودا پای ته رسیدي تر دې د من شپږ لک ات د 1950 تنه یتیمان مالیت لرونکي وګړي او کونډې د سبت رجستر لرو. د کورو ټولنیزو چارو وزارت هم د بسرپرست ماشومانو د روزنې لپاره لاس په کار شوی دی. له هغې ډلې د هیواد په 24 ولایتونو کې د دې ماشومانو لپاره د معیاري روزنتونونو جوړول. وزارت کار عمر اجتماعي به شمول کابل در تمام ولایت پرورشگاه داره که از طریق پرورشگاه اطفال یتیم و بیوضعات و بسرپرست را مطابق طرزالعمل که واجد شرایط طرزالعمل باشه جذب میکنه. ده ای پرورشگاه برایشان در پهلوی تعلیم و تربیه تمام امکانات زندگی هم فراهم شده. د حج او اوقاف وزارت چارواکي هم وایي چې اړوند بنسټونه باید د اړمنو کسانو په پیژندنې او ثبت لړۍ کې له عدالت او ځیرکتیا څخه کار واخلي. په ځانګړې توګه د شهیدانو کورنۍ چې د هیواد په جګړو کې یې خپل د کورنۍ سرپرستان له لاسه ورکړي دي. ارزیابی هایی که شده طیف وسیعی و جمعیت زیادی ما ایتام داریم، خانواده های بی سرپرست داریم، خانواده شهدا داریم، این مسئولیت دولت در رأس همه امور هست که اینا را تثبیت بکند، شناسایی بکند و در نهایت حمایت مالی و اقتصادی بکند که به نحو شایسته و آبرومند از اینها حمایت صورت بگیرد. یعنی از نظر سرما افغانستان جز کشورهای سردسر هستند که واقعا اگر به این مردم توجه نشود و ضرورت های زندگی این مردم تأمین نشود، مردم در معرض تلف شدن و از بین رفتن قرار می گیرد. لیدی سر په افغانستان کې میلیون کسان به شروسانه مرسو ترمندی د کسان له حکومت او مرسندوی بنسټونو څخه غواړي چې د دې ستونزو د دایمي حل لپاره ورته د کار زمینه برابره کړي. د خوړو ملي اداره په هیواد کې د درملو تولیدونکو کارنخونو له ډیروالي خبر ورکوي. اوس مهال 104 تولیدي کارخونه چې 650 قلمه درملو د تولید وړتیا لري په هیواد کې فعالیت لري. د ادارې د تولیدي درملو د لوړ کیفیت په اړه په ډاډ ورکولو سره ویلي هڅه کوي تر څو له کورنیو تولیداتو ملاتړ وکړي او ودې ته یې لاره هواره کړي. خلک او ډاکټران هم له کورنیو درملو په ملاتړ سره وایي درمل پلورونکي باید کورنیو تولیدي درملو ته مخه کړي او د بې کیفیته درملو له پلور څخه ډډه وکړي. دا د کابل په خیرخانه سیمه کې د درملو د تولید یوه لویه کارخونه ده. هغه کارخونه چې پکې بیلابیل ډوله درمل له ټابلیټونو نیولې بیا تر انټي بیوټیکونو او شربت پورې تولیدیږي. د کارخونې چارواکي وایي دا کارخونه په اوو برخو کې په فعالیت سره تر اوسه توانېدلی چې 18 ډوله درمل تولید کړي، له طبي درملو نیولې بیا تر انټي اسیډونو، کلسیمونو، اسپالسپرین او د ماشومانو لپاره تر ځانګړیو څاڅکو پورې. 160 قلم دی ام اف یا درک ماستر فایل از طرف اداره محترم ملی دوا و غذا یا اف دی افغانستان اخذ کرده، اما تولید فی الحال ما 68 قلم ادویه تولید داریم که کل تمام ادویه مطابق معیارات و اصول قوانین جی ام پی و ایسو و سی سی پی افغان صرفت کتاب بین المللی می باشه. هم حال د خوړو او درملو ملي اداره د درملو تولیدي کارخونو شمیرې او د تولید کچې له ډیروالي خبر ورکوي. وایي اوس مهال په هیواد کې 104 تولیدي کارخونې چې ټولټال ظرفیت یې 650 قلمه درمل دی فعالیت لري. د یاد ادارې ویاند وایي چې هڅه کوي تر څو د وارداتي درملو کچې تر ټولو ټیټې کچې ته راورسوي او په کور کې دننه د تولیدي درملو له ورته وارداتو مخنیوی وکړي. الحمدلله فعلا تعداد کارخانه بخش دوا و محصولات سیما در افغانستان به 104 کارخانه می رسند
و ظرفیت تولیدشان هم که در گذشته تقریبا نزدیک به 250 قلم بود و فعلا بالاتر از 650 قلم اینا ظرفیت تولیدشان است. کورنی تولیدات په ځانګړې توګه درمل د خلکو له تود هرکلي سره مل دي. دوی د وارداتي درملو پر ټیټ کیفیت او لوړې بیې باندې پرې نیوکې سره وایي باید په ټول هیواد کې د باکیفیت درملو تولیدات ډېر شي. دواهای داخلی باید زیاد شود چون که هم قیمتش ارزانتر میفته و هم به خاطر خودکفایی کشور خوب است. و خواهش ما این است که تا از ورود دواهای خارجی جلوگیری شود. کمبودهای ما یعنی است که یکوان وقت موادهای ما به وقت منظم نمیرسه. رسیدگی شده نمیتونه در گمرکات مشکلات این مشکلات دارم. له دې سره د تولیدي کارخونې چارواکي خپله لویه ستونزه د بریښنا نشتون او د اومه توکو کمښت بولي او له حکومت څخه په دې برخه کې د همکارۍ غوښتنه کوي. د خوړو او درملو ملي اداره بیا د تولیدي کارخونو د ستونزو حل په برخه کې د همکارۍ او په دې برخه کې له خپل ملاتړ څخه ډاډ ورکوي. امریکا او لویدیز باید د روسیې شنل کېدل یا ماته له سره وباسي. د روسیې ولسمشر ولادمیر پوتین له دې څرګندونو تر څنګ د دې هېواد پوځ تر درسیس هم ویلي روسیه اوسمهال د خپلو ځواکونو د پیاوړتیا او پر نویو وسلو د دوی په سنبالولو بوخته ده. بل لور ته امریکا ویلي چې د روان کال تر پایه له روسیې سره د جګړې په مخه د اوکراین لپاره 1 میلیارد ډالر مرسته چمتو شوې ده. د ژمي په سړه هوا کې په اوکراین کې د جګړې تو ډګر د اوکراین هوایی ځواکونو ویلي تېر شپه د روسیې له 28 زیرک توغندیو څخه چې د اوکراین په لور توغول شوي وو 24 یې شنډ کړي دي. خو په کیف کې په یوه کور د روسي توغندي د لګېدو له امله دوه کسان ټپیان شوي دي. بل لور ته زلنسکي خپلو ځواکونو ته ویلي اوس مهال د مبارزې او مقاومت شپې ورځې دي. د ویلي د ملګرو ملتونو له لوی منشي سره په لیدنه کې د تور سمندر امنیت ته ډېره پاملرنه شوې. موږ خپلو ټولو خلکو ته د امنیت راګرځولو هڅې کوو. امنیت به هغه مهال راوګرځي کله چې د روسیې تیری پای ته ورسول شي. اوکراین په دې هېواد کې د جګړې پای ته رسولو لپاره د لویدیز له لوري پوځي او مالي مرستو ته سترګې نیولې دي. خو په لویدیز کې له اوکراین نه د ملاتړ په تړاو اختلافات رامنځته شوي دي. بل لور ته امریکا ویلي د روان کال تر پایه له اوکراین سره د 1 میلیارد ډالرو مرسته کوي. خو له دې ډېره مرسته بیا د کانګرې تصویب ته اړتیا لري. د ویلي له اوکراین سره د ملاتړ په مخه د ډېرې بودیجې تصویب به له موږ سره دا مرسته وکړي چې د وسلو دا ساتنځایونه بیرته ډک کړو. موږ به هر هغه کار وکړو کوم چې تر مناسبې کچې زموږ د مبارزې رسولو لپاره اړین وي. د امریکا په مشرۍ لویدیز په تیرو نږدې دوه کلونو کې له اوکراین سره روسیې ته د زیان رسولو په مخه په میلیاردونه پوځي او مالي مرسته کړې ده. د روسیې د پوځ تر درسیز ویلي له اوکراین سره د لویدیز مرسته شوې وسلو مرسته نه ده کړې او اوکراین د روسیې پر وړاندې په بریدونو کې ډیری تلفات ګاللی دي. د دوی په وینا د روسیې پوځ پوځي وړتیا د لوړېدو په حال کې ده او روسي سرتیري به په نویو وسلو سنبال کړل شي. د ویلي اوس مهال واشنګټن د اوکراین جګړې د غځولو سیاست خپل کړی دی. نو له دې مخې دوی اوس مهال اوکراین ته پرمختللې او فني وسلې استوي. لکه چې په اوکراین کې جګړه پیل شوې امریکا د روسیې پر وړاندې په دریو ډګرونو کې جګړه پیل کړې ده. له پوځي ډګره نیولې بیا تر سیاسي او اقتصادي بندیزونو. د روسیې ولسمشر ولادمیر پوتین ویلي لویدیز باید د روسیې د شنل کېدو فکر له سره وباسي. خو له دې سره له امریکا او اروپا سره د سوداګرۍ دروازې هم نه بندوي. د ویلي موږ د امریکا قارې، شمالي امریکا، متحده ایالاتو، کاناډا او د اروپایي هیوادونو پر وړاندې دروازې نه بندوو. اوس هغه وخت رارسېدلی چې دوی له فریب خوړلو لاس واخلي او زموږ د شنل کېدو په فکر کې د نه اوسي. له دې سره تر دوه میاشتو به د اوکراین جګړه دریم کال ته دننه شي. د اوکراین هوایي ځواکونو ویلي روسیې په تیرو 22 میاشتو کې 8400 زیرک توغندي د کیف په لور توغولی دي چې نیمایي یې د هوایي ضد سیستم له لورې شنډ شوي دي. د اټکا له مخې د هېواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات
کابل شین 2-0 بامیان شین شپگ منفی 15 جلال آباد شین 1-8 غزنی نیمورد 0-1 کندهار نیمورد 40-0 کندوز شین 8-1 شپگ دهکرگانی مورد 40-9 مزار شریف نیمورد 8-1 نیلی نیمورد 10-1 هرات نیمورد 0-1 اسلام آباد نیمورد 0-1 تهران اورخ 10-1 شپگ دوبای نیمورد 0-0 دهلی نیمورد 0-1 او مکه اورخ 0-0 په پای کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی او ځل بیا ایران ته د بهرنیو چارو وزارت چارسنبال امیر خان متقی سفر د دې سفر مخه په لوړه سیاسي کچه د فلسطین په تړاو په مشورتي غونډه کې ګډون ښودل شوی د اورګاډي پټلۍ له لارې د سوداګریزو توکو د لیږد درالیږد کچه لوړېدل د اورګاډي پټلۍ ادارې ویلي د روان کال په لومړنیو اتو میاشتو کې 2.8 متریک ټن توکي له دې لارې لیږدول شوي 1402 هجري شمسي کال اته میاشتو کې د افغانستان د اوسپنې پټلۍ له لارې په ټولیزه توګه تقریبا 2.8 میلیون متریک ټن انتقالات شوي دي درنو لیدونکو دا تر دې مهاله څو مهم خبرونه له ملتیا څخه مننه پاتې شپه مو نیکمرغه